او د مینې په نشه کې ډوب کومار مازی ګره خټه دې کور غنکا یا خو یو سکریمون نه خرج کړی تر د مازی ګرم را وستو شابه شاد اور زنه خان جوړ کړی دی داسې چل دی مستر خان کور په شرمون باندې او شرمولم کا غلی بدیم کور یار څه بدی کول کنه دلته غلام لاونه کې شابه شاد ودریګا یاره نه کنو په سیټ را ده نست دې سټیرینګ دې رانیولې دې ته چلو لې شي ته چلې بکې نه منا کې نه شات ودریګا دا خرج کړه یو 500 روپے پکې درنه کوم سیټ دا سه وې لیکن کور شابه کې تا کې مې تا خرج نه کې بیا مو آیا مزه شابه وزونه کا وزونه کا او وزونه کا یخ ته ګورې شاګرد کا سکریمان خرج نه شو بیا بمړې یار استاد ولا دانه نه ماشومان چرته ورکشي دي راشه والے یخت ګوډ سپیمان راغلی دي د دې ګرمه موسم ته وردا ماشومان چرته ورکشي کرا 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 سپیمان دا اونې سوچې سمره ماشومان دي کور کې ورته راشید سپیمان راغلی واپس دي دې شابزي او استاد والے نه کایو سپیم خرچو یو سپیم خرچو لسه ها راشد ای اسکریمان راغلی راشد یخت غوړې شاګرد اسکریمان خرڅ نه شو بیا په مړې د مرګو د ژوند خبرې سره کې خو خرچي کې لګیا دی کنه یار راشد ای اسکریمان راغلی دی او دا دې دای کلی نه واپس وځي دا به مونږ واپس وړو راشد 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 به شوم راشد یخت غوړې شاګرد اسکریمان خرڅ نه شو بیا په مړې ګرمي شو دا والا را کرا کرا دا والا استاد دا والا نه کو والا دو سکریمان مې نور خرڅ یخ تا ګوډه شاګرد کا سکریمان دې خرڅ نه کو بیا به مړی تو درې کو استاد درې کله ته لګو درې کنه کا نه ته ما ته دوا یا ته چې دومره کورو نصیده تیریږي نو دا به څنګه خرچي مر حق دې استاد لاس مې بيخي خوخ نه دی ته یو منټو درې کا زړه لرازمه یخمل اسکریم یخمل اسکریم راشه راشه دا اسکریمان راغلی دی راشه ما شومانو روزی ټول روزی ولا چې 200 روپے مې نه نیوړي کدی زنه مې بوم دی یخمل اسکریم یخمل اسکریم راوځي کنه اسکریمان اسکریمان راغلی دی یره دا ما شومان چیرته تیری زما خلو د شوی دی کسنګا یخمل اسکریم سکه لکه بره سکه بره څه چللی یاره مامله دا ماشومان مې کته اسکریمان هم راوړی دا ماشومان رو بس چله ګوخري سکه بره پګیټ باندې خېږي اسکریم فرته یاره دا ماشومان مې کته کنه ماما کو سکه گیسل یار مړه کور کې د خځه ټنګ ټنګ نه تنګي بارتا ټنګ ټنګ راغسته زیاد ناخلی اسکریم ځه اسکریمان اوزه ناخلی کنه یار ناخلی کنه اسکریم په خبره نه پويږي یاره نو وال څه کېدا خو زما که زبه چغي وا مزه مکه نه زما کور دی الله شابه زما شابه شابه اسکریمان یا مله اسکریم کنه مړه یخت ګوړې شاګرد کسکریمان دې خرڅ نه کو بیا به یار استاد ته د مړکول خبره کیه کسب نو سل ته وجل ما ځان وباس زړه ډیر خوښ ولی خیر شه مالا ما شوانو ته مغروالو سړی په غوسه چوپ اها خدا سره کارو غلا مړ څه سٹارټ کا ها خدای پاک نو دا بندر ته ز سٹارټوم دا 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 څنګه وره یخت ګوړې شاګرد کسکریمان دې خرڅ نه کو بیا به مړې آیسکریم آیسکریم یخ آیسکریم آیسکریم اوتر کې نه اوتر کې شکرینی څنګه آیسکریم آیسکریم اور تواله یو کنه ما شو نه کومه د خپل ما شو مان درال خراب کړی شه ګرمیان سیزن راغلی تاسو به چې شروع کړی یار اصل آیسکریم انم راوړی د تاسو سره دا ګاډي دی وباس شابه اوه نو غوسه سره کې نه کا راخنی اوتر کې ما شو آیسکریم خلی پلار ولنا لی پزور په ورخص اخوار مالا پا ایسکریم سکه دل تا بلس رو پا ایسکریم مخلی بیا برا تا بیمار پو تا و داکتر تا بده بوزا ما و دریز رو بیا پتا لگو ما ابو مالا ایسکریم ها مالا تا پریرا کنه سیده زکنه ابو مالا ایسکریم ها ایسکریم والا کم ده ایسکریم والا خلالو کنه بسته داسه ده ایسکریم داسه ده هم والا ما شو ما والا والا کنه ما شو ده ایسکریم دادو چه ما ویل اخواشه ده چنه اخواشه لس روپے خوراک کنه لس روپے را ګورم مشوم له اسکریم واغستو کنجوسا په دې له خرچا تا وا اوس اوس د لس روپو اسکریم وکړه راځي چې درې زره بیا ډاکټر لا ورکړم شابه دا والا یار زدل نو اسکریم نه شم خرڅولې مړ تر ته په سیټ نه ځي چاته مخامخ کیږي اومدا سپېړي چې را باندې چي کوشا کوشا ته شاته درګه نور ته چلوږه
مالا نه کنه چې چاله ورځم دومره غوسه دی ټول ته لګ پوښه دې دې قرانه که په رضا سړی وای کنه اوس سره کې اوس سليمان داسې خلک څنګه چې ته خرڅې ته ګوره ورته اوس ښه جاد شي ته واخر سوا دا یخ یخ سليمان دی یخ یخ سليمان دی یخ یخ سليمان کله چې کور کې خځه خپه یا غوسه ای هغه غوسه غبیږي یخ یخ سليمان دی یخ یخ سکریمان دی چنان چې کور خځه خپي لا غوسه یې کنه لا ماشومان دي نه خپي نو دا سکریمان دی مون ګرمې موسم دی ماتیر کال خوړلی اوس مې بخله کې خونی خېده خدا سي کارو کا دې تور شور پراکا نه نه کړم مال لا خشه سکریمان ورکړه 50 ورکه ځه ملګ نورم خشه کنه ځه 100 ورکه ځه بس راکه ځه ماشومان ځه صحیح ده پیسې دې راوخله پیسې دې راوخله پیسې راکا نو داله فری پېما لا راکه کنه ټول تراواله واخله اسکریمان یو اسکریم دی خوړو ټول ګرمي باندې سي تیریګا پدې کیږي داسې دي دا نه ورو کوټه پروت نو نه کا دا خرسلینګ والا سرني او ما غته کنه داسې کارو کو پدې باندې یو اسکریم کیږي یو ویلې بیلې یو او یو ستار ورته کار کوي هغه پهلوان دی پهلوان دی بس یو والا اسکریم غوړا ما ها خستا جړ والا جړ والا دا والا دا دا والا دا اسکریم او ورته مونږ یاد نه کې بس ورته دی ورته دا جوړ زو ها دا سړی کوټه ما بلډو چا دې ور کړې ده ما لا لا نو شپکاله نه پروت ما په یو سکرین واغ استه پروت نو ولې نو راځه ما شپکاله مه نه ته ما نه بری پیسې وختي پیسې و می در کړې یو کیسه وی سړی کوم سکرین واله ور کړې ده دا بلډ نه چا غسته ها کم بلډ دا بلډ چا غسته ری دې دی واغ سودی دا دته واغ دا کدي خو دا بلډ مړه دا دې کس خای کس خبرم نه ما زه ډرایور يم دا دا ما نه یکته کنه دا ته دا واغستو کنه ګوره یو خدای پاک سکرین مونږ چا چا واغستو دا دې خورازا دا دې خیم راځه راځه کا بوزین راځه مارا تا خودم سره خو اخه نو ما ته پته وکی مته شپو کار مهنت میره شپو کار مهنت څنګه واپس کولو ماشاءالله خو ما واپس کولو ته لالا ما ته خید لادم لالا پاره وی دی پدې تاسو کوی خا لګه داسې ورته ویلې دی ته لګه خو درې ګال ته لاړ شلګ موبایل میں تیرا والے دیکھا نا اسکریمان پہ ہر سمے اسکریمان پہ کی ہرا کا چپ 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 پھر میں خوف کر اسکریمان تا پتہ نہیں انہوں نے لگی دا والا صبر صبر پکا نہ پیسے نہ کو پیسے والا پیسے زرا زرا وردا نے کا وردا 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 تله دا اسکریم پیسے چا در کی لالا ما سرخ پلی بن کا خلا مالا موبایل دے رال پتہ نشتا چا خرص کو اوئے اسکریمان صبر صبر نے اسکریم لی صبر ہاں سو والا اسکریم والا تا دے موبایل لے اگے ما تا بہن نے خرص کرے زیادہ موبایل نہ خبر ہے نے کا وتا دے موبایل اش دے خدا جی تو سے جی لا سمو مسری خانہ پر خدا زما شگر بالکل غلا کولے نشی گورم سٹار شی والا تا تا غلط کرم ہاں بس تخپل جیبوں او خے مالا ہاں گورا یا مرګری دی خوراشه یار ته خپل موبایل لازلو رنګو کوم زات چیزونه کرا د چیز او درې کا څنګه زی ها نشته کنه موږ سبو به نشو چرته مو وی ته برګه دا واس چرته نه راغو دا جوړ مخ کی چا سره مخ کی وګوره دا وګوره دا غا دی ها دا ته جو چا کی خدا جو د سکرین مغستو لاس نه پری وته صبر کو زدا لاس ګورم چې پتا غو خبر او خبر اخو خپل دا ګاډي د ستاسو او د شابه دوباره دی لاکي کیو نه ګورم شابه ګیر لګوا لګراشه دی خو دا سې ګول دروغ الزام در باندې وګورم نه نه پته نشه فریزر کې موبایل خو د دروغ الزام لګو قرانه کا ځان ځان نقلې کیا نه خبر خبر